چې زه دغه موسیقي اورم کاشف جان ماته د رحمان بابا یو شعر رایت شي ور رحمان بابا یو ډیر لوی فلسفي شاعر و د پښتو ادب هغه وای تر دا پوچی گفتگو چې زه یې اورم په نغمه په ترانه د رباب خوښیم یعنی هغه خلک هم دا خوښ کړی دی او بیا همدرد یوسفزی صاحب وایي چې چېرته چې ساز نه وي سندره نه وي هلته کې هېڅ د ژوند خبره نه وي نن مونږ د ژوند خبرې کوو اوس چې په دغه شیبو کې زه څوک راغواړم زه بیا وایم چې باید د یویشتمې پیړۍ پښتانه د جنډر ډسکریمینیشن د معاملو نه ځان وساتي او دغه خلک مونږ انکریج کړو مکمل ټیک ده او بربوره ښه ده دا جینۍ دغسې مغروره ښه ده ته جنګ ته لاړ شه او جنت وګټا مور دې د خان کره مزدوره ښه ده او د وطن تیګه ملا جانه ماته قسم په خدای د کوهینوره ښه ده ستاسو د لاسونو په لقاکې ورکوم ګل صنم ته بلنه راځي ګل صنم
په نوې ډول وا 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 ډېر منګره دغه ملګری دغه ماشومې دغه پیغلې ډېره زیاته مننه کو او دا ستاینه کو که چرته په دغه ډول باندې دې ریاض روان وي استادانو دغه مرسته او دغه لاس دې په سر باندې وي دا د پښتو موسیقۍ د میرمنو یا د پیغلو د لړۍ یو ډېره لویه ګټه ده منګره ډېره زیاته ستاینه کو.